مال د وخت مفاهمت پالسی مرا کوا دیوبندی زلمیم د غره سر می وجنګوا او حسینی جنډه می وسم لا پلاسو کدا د یزید خیلو د ټبر سره می وجنګوا دا چې نفرتونه خوروي زما په ګل اولس کې دغه ظلم د لخر سره می وجنګوا بلا تاخير دعوت ورکوم د 400 د سرزمین راغله ملما د غیرت مجسمه دعوت ورکوم حضرت العلامة مولانا پیر عبدالحسیب شاکر صاحب دامت برکاتهم العالیہ خطیب جامع مسجد شنواری بانی و مدرس مدرسہ تحفیظ القرآن ضلع چارسدہ امیر تحصیل ضلع چارسدہ جمعیت علماء اسلام دعوت ورکوم پیر عبدالحسیب شاکر صاحب تا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر تاج و تخت ختم نبوت تاج و تخت لا سنداسی تاج و تخت ختم نبوت تاج و تخت ختم نبوت نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر تاج و تخت ختم نبوت سر بکف سر بلند سر بکف سر بلند غیرت من جرأت من دعوت ورکوم حضرت مولانا پیر عبدالحسیب شاکر صاحب دامت برکاتهم العالیہ چې تاسو ته مخاطب شي الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نزير له ولا وزير له ولا نزير له ولا وزير له ولا مثل له ولا مثال له ولا مثل له ولا مثال له ولا جد له ولا ند له ونشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ما إن مدحت محمد بمقالتي لكن مدحت مقالتي بمحمد بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله
حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد چال رب غوروی دولت منت ایمان غردے چال رب غوروی دولت منت قرآن غردے دینو ندیر دی منت دین دا پاک سبحان غردے پہر عاشق لگی خوگی دخپل اشنا خبرے پہر عاشق لگی خوگی دخپل اشنا خبرے منتخوگی لگی صرف دیو اللہ خبرے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني عملا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم زما ډېرو عزتمندو په دې جلسه کې دلته کې حاضرین او بیا لاندې مدرسه کې زمونږ او د ستاسو خویندې میندې الحمدلله زه خو د ډېر لرې نه راغلی یم خو په دې ځای کې مې د دین دا محبت وکته ما وی که د دین محبت د خاریو خلق کوي نن ثابت شو چې د دین محبت او د دین عشق د دې غریز علاقو د خلکو په زړونو کې دي الله پاک تی زمونږ او د ستاسو په دې خپل ایمان باندې خوشاله کی او دغه شان د دین توفیق دغه علما ولا او تاسو له دغه علما او د مرستې توفیق درکې عزتمندو تاسو ته پته ده چې کال دوه وشو چې د دې مدرسې شیخ الحدیث حضرت مولانا عمر رحمان صاحب دامت برکاتهم او بیا د هغه سره ملګري مولانا اکبر علي نعماني صاحب دامت برکاتهم او داسې نور علما د هغې ملګرتیا وکړله او پکال دوه کې تاسو ته دونه لوی ثمره درکړه الحمدلله په دې باندې ټول ووایه عزتمندو مشرانو تاسو په دغه خوشحالۍ باندې چې ټول کال دغه استادانو محنت وکړه دغه باجیګانو زمونږ او ستاسو میندو او خویندو ته قرآن وښاو دغه علماو زمونږ او ستاسو رونو ته مشرانو کشرانو ته قرآن وښاو د پیغمبر علیه السلام لار او طریقې ورته وښوده نو یاد ساته عزتمندو چې دا په انسان باندې د ټولو نه لویه خوشحالي د ختم القرآن وي زمونږ خوشحالي به دا وي چې زما زوی نوکر شو زما زوی یو بزنسمن جوړ شو زما زوی یو ډیر غټ سیاستدان جوړ شو پر رب کائنات مې د قسم وي چې دغه خوشحالي هیڅ هم نه ده چې یو یتیم ماشوم دی پلار یې نشته مور یې نشته او د قرآن ختم یې وکړه پر رب کائنات مې د قسم وي چې د ټولو نه لویه خوشحالي د دې غریب ماشوم ده عزتمندو مشرانو علما راضي زمونږ د 400 نه شیخ الحدیث مولانا رحمان الله حقانی صاحب دامت برکاتهم مغیم تشریف فرما دی
داسې نور علما راضي به بیانات پاغي کوي. او به هر حال زه د دې مدرسې متعلق او د دې قرآن متعلق یو څو خبرې کول غواړم. قرآن الله پاک جل جلاله منګ او تاسو ته ډیر عظیم کلام او کتاب را کړی دی. اوس دا قرآن زمونږ او تاسو د پاره نازل شوی دی. اوس دا قرآن صرف او صرف د دې د پاره نازل شوی دی چې دا به ته ادیا کې او پالماره کې به کېږدي. زه درته یو مثال در کوم. یو سړی ډیر مالدار دی او یو ډیره قیمتي الماره جوړه کړله او بیا یو ډیره قیمتي او ګرانه کپړې واغشته او بیا یو ډیره قیمتي تاله راوړله او یو قرآن مجید په هغه قیمتي کپړې کې بند که او بیا په هغه قیمتي الماره کې بند که او بیا ورپسې هغه قیمتي تاله ووهله، نو تاسو سوچ وکئ چې دا قرآن به د دغې بنده څه شفاعت وکړي. خرچې پې وکړله، پیسې پې ولګولې، خو لیکن قرآن خو د دې دپاره نه دی راغلی. قرآن چې د څه دپاره راغلی دی، یو غریبه کورنۍ کې یو غریب مزدورکار د سهارې منځو کې یو کار لذي د هغې نه مخکې تلاوت د قرآن وکړي، بیا چې کله واپس راشي قرآن تلاوت وکړي. یاد ساته دغه غریب چې د قرآن خدمت کوي دا په اصل کې شکریه د دغې بنده ده چې د قرآن تلاوت کوي. هغه انسان ناشکره دی چې هغه ډېر قیمتي کپړه راوړه، ډېر قیمتي الماره جوړه کړه، یو ډېره قیمتي تالی ورپسې وواله او د هر ورځ ورځي او صفی یې کوي. دغه انسان شکرګزار نه دی. الحمدلله تاسو ټول شکرګزار یې. په دې د الله پاک نه ډیر حمد او ډیر شکر وباسي. عزتمندو مسلمانانو، نو قرآن مجید الله پاک مونږ او تاسو ته یو کلام را کړی دی قرآن. او تاسو دا وګورئ نور چې څومره آسمانی کتابونه الله پاک نازل کړي دي، یو کتاب تم کلام الله نه ویل کیږي ما سوا د قرآن نه. او کلام ویل کیږي خبرو ته، نو تاسو په معنا پیښ وئ. کلام ویل کیږي څه ته؟ ووایه څه ته؟ خبرو ته. او دې ته ویل کیږي کلام الله، نو دا د چا خبرې شوې؟ لږ تیز ووایه، دا د چا خبرې شوې؟ دا د الله خبرې دي. دا شریعت مونږ ته را کړی دی، دا مونږ ته قانون را کړی دی. انسان چې کله پیدا که الله عقل یې ورک، نو دغه کلام او دغه کتاب او دغه پیغمبر مبارک محمد مصطفی احمد مجتبی د دوانو جهانو سردار نبی کریم صلی الله علیه وسلم خاتم الانبیاء چې مونږ او تاسو یې د هغې په امت کې پیدا کړو، دا کلام الله پاک نزول وکړه او دغه کلام یې مونږ او تاسو ته راکړو. کلام الله د الله خبرې دي. نو ګوره مونږ ډېر دعوې کوو، مونږ وایو چې یو الله به منو، مونږ وایو چې یو الله پیدا کړی یو، یا ټول نظام الله پیدا کړی دی، مرګ جون الله را کړی دی، خو لیکن د الله شکر نه ادا کوو. د الله شکر په دغه کلام کې دی چې د الله خبرې دي. سحر کېنه، ماښام کېنه، بچی کېنوه، زامن کېنوه، لوریانې کېنوه، ته کېنه او د هغه الله چې یو الله دی، زمونږ خالق دی، مونږ یې پیدا کړی یو، زمونږ رازق دی، مونږ له روزي را کوي، زمونږ مالک دی، زمونږ حفاظت کوي، د هغه یو الله خبرې شروع کا. عزتمندو مشرانو، زندگی خو ختمیدونکې ده. ته په خپل عمر مه نازېږه، دا ختمیدونکې ده. دا عمر د چا سره هم وفا نه کوي. اوس دې ته سوچ وکړو چې دا عمر وفا نه کوي،
قرآن فیصله کوي کل نفس ذائقة الموت. نو اوس د دغې نه بعد ته په خپله زندګۍ څومره خوشحالیږي، ته په خپل مال او دولت باندې په خپله ځوانۍ باندې څومره نازیږي. بنده تا ته دا پته نشته چې د دې دنیا نه به ځې، او چې کله د دې دنیا نه ته لاړ شي ستاسو به صرف دا په کار راځي چې د دې علماو ملګرتیا هم کړې ده، ستاسو به صرف دا په کار راځي چې د قرآن خدمت مو کړی دی، ستاسو به صرف دا په کار راځي چې مولانا عمر رحمان صاحب اعلان کړی دی د مدرسې د تعمیر، د مدرسې د آبادولو، دغه علماو چې دا کم ناستې حاضرین دي په دې علاقه کې اواز کړی دی او تاسو په لبیک ویلی وي، په رب ذوالجلال مې د قسم وي چې دا به ستاسو په کار راځي. روایاتو کې به تاسو ډېر اورېدلي وي یو حافظ چې د قرآن حفظ وکي، قرآن په سینه کې کېږدي، هغه یو حافظ به د لسو کسانو چې د جهنم اور په واجب شوي وي په خپل خاندان کې، دا یو حافظ به د دغې لسو دوزخیانو یعنی چې د دوزخ آواز پې شوي وي د دوی شفاعت پکوي. یو حافظ به د لسو انسانانو په خپل خاندان کې شفاعت کوي او الله به قبلی هم. نو تاسو چې دلته کې د قرآن دا بچی مخبل راوستی د قرآن ته مکینولی دی ماشومان او ماشومانې، نو دا بس تاسو شفاعت کوي ان شاء الله. پر روایاتو کې راځي عالم با په آسمان کې د ستورو عمر خلکو شفاعت کوي. بل روایت کې راځي چې یو عالم به د 80,000 انسانانو شفاعت کوي. دغه عالمانو ته مولانا عمر رحمان صاحب دامت برکاتهم یا دا نور علما چې دلته خدمت کوي، الله پاک په اعلانو کې اے مولانا صاحب تا خو په دغه علاقه کې یو غرض علاقه وا، تا پکې د دین خدمت کو، تا د قرآن خدمت کو، تا خپل بوج په خپل ځان باندې اغستو، دغه علماو ته به آواز کوي اے تاسو سره څوک مددګارو په دغه علاقه کې، او الله را سره خو ګوره چې کوم خلکو تا سره په دغه کې مرسته کړې وه د مدرسې د قرآن د پاره د عبادت د پاره تعمیر دی کو مدد چا کړی دی هغه هم د ځان سره ونیسه. تا سره چا په دین کې مرسته کړې وه کتاب یې اغوستی دی هغه هم د ځان سره ونیسه. ستا ضرورتو دنیا خو تا نه ګټله خو لیکن تا د خوراک څښاک غم چا کړی هغه هم د ځان سره ونیسه. دا ټول به راجمع کړي دا یو عالم چې چا یې مرسته کړې ده، الله ما سره خو دوی مرسته کړې ده، الله ما سره دوی مدد کړی دی. الله پاک په اعلانو کې مولانا صاحب چې ستا سره مرسته کړې ده دا زما د دین او زما د قرآن مرسته وه، ځان سره جنت ته بوځه. نو د دغه علماو مرسته به کوو او که نه دا مرسته به زموږ او مرسته به هم داسې نه کوو خو مضبوطه مرسته به کوو په هر ځای کې. په والله چې دا مدرسې خلک جوړوي دا د خپلو بچو د پاره نه جوړوي. ورې قسم مې پې وخوړو دا علما به هم د دې چاو خپل بچي ته خو زه په خپل هم سبق خولی شم، خپل بچي خو زه ستا د کلي علاقې 200-500 ماشومانو ته یې ښیم نو 2 بچو ته خپلو ته نشم خولی. په کمره کې دننه په بیټک کې دننه خپل بچي ته سبق خولی شم. د دې علماو شاګردانو وي چاته سبق خولي هغه ته به ووایي چې زما بچو ته سبق وښایه، خو دا تعمیر چې جوړوي دا مدرسه چې جوړوي دا زما ستا بچو له جوړوي، دا مدرسه دا زما ستا ده. او بیا دا دومره تکلیف دا دومره مشقت دا د علما په خپل سر باندې اخلي او په دې علماو باندې ډېر سخت وخت راغلی دی، په علماو باندې ډېر سخت وخت راغلی دی. الحمدلله د پښتونخوا عوامو د علماو سره ډېر محبت کړی دی،
دغه خلکو چې وکتل چې دا محبت په څنګه ختمو، کله یو فتنه راځي، کله بل فتنه راځي، کله د سیاست په جامه کې فتنه راځي، کله د کاروبار په فتنه کې جامه راځي، کله په یو جامه کې، کله په بل جامه کې دغه فتنه تاسو ته راځي. خو الحمدلله پښتانه د علماو سره محبت کوي، پښتانه د علماو سره الحمدلله ولاړ دي. خو اوس چې کم یو خبره او یو کومه طریقې روانه کړې ده چې وکتل د مرګ، خو هر انسان په زړه کې یروي چې دا پښتانه خو د علماو نه بیالیږي، منګه فتنه راولو او هر کال علما نورم زیاتیږي، نو دې سره بس کو. نو فیصله دا کړی ده چې بم اوړه او زه په دغه جماعت کې چې دغه مشر کم وي چې د دنه زیات دین خوريږي، لومبې ته دې ختموا او د سره د عوامم ختمیږي، په خپل ویره پیدا شي. خو الحمدلله ثم الحمدلله الحمدلله چې دا د ماکې د علما شهیدان شو، دغه عوام راغلل د علماو سره په محبت کې کلک ودرېدل، علماو आवाज وکړ چې موږ د دین لپاره قرباني ورکو، دغه پښتنو غیرتمندو आवाज وکړ چې نه تاسو نه دین خوريږي، موږ به قرباني ورکو. دا دغه عوامو الحمدلله د دین سره محبت دی. او یاد ساته چې ستاسو دا محبت چې د خپل وخت او د روزګار ټیم هم وستي د دلته ناس یې په دې مجلس کې، او دا محبت ستاسو وي په والله چې دا ټوله دنیا دا کفري نظام راجم شي، قسم پر رب که د دې یو علاقې د دې معمولی او د دې وړې علاقې دا محنت هم انشاءالله نشي ختمولی. نو تاسو به د خپل دین د قرآن دا به جاري ساتئ او د دغه علماو مرسته وکړئ. تاسو نن ناس یې خوښه شته په مجلس کې، ټوله ذمه داري علماو اغستې ده. نو ستاسو دا مجلس تاسو به وایئ چې بس سهار راغلو او ماسپښین ځو، د دې څه برکت شته؟ برکت خو منئ که نه؟ د دې څه برکت شته؟ یاد ساتئ قرآن چې کله ختم شي، د قرآن په ختمېدلو باندې الله پاک هر شرعي دعا قبلی. تاسو نن راجمه یې، ستاسو هر شرعي دعا او هر ضرورت په الله د دې مجلس نه انشاءالله ضرور پوره کوي. الله پاک په فرشتو ته وایي، فرمایي چې په دې غریزه علاقه کې دا خلک راجمه دي، دا څه دپاره؟ فرشتي جواب کوي یا الله دغه علاقې ولا قرآن ختم کړی دی، ترجمه کړی دا، حفظ یې کړی دی، په ناظره قرآن ویلی دی، نارینه ویلی دی، زنانه ویلی دی، د هغې په خوشحالۍ کې ټول راجمه دي، د دعا دپاره ناست دي، د خپلې بخښنې دپاره ناست دي. الله پاک تپوس کوي ای فرشتو دا ټول خلک چې مجلس او جلسګاه ته راغلي دا ټول د بخښنې دپاره راغلي. یا الله داسې انسانان هم پکې وو چې هغه اسې راغلی په دغې عرض هم نو اسې راغلی و، حاضري یې کړې وه. الله فرمایي ای فرشتو ګواه اوسئ تاسو چې دا قرآن ختم که، د دغې قرآن او د دغې جلسګاه په خاطر چې ټول راجمع شوي دي او زما کلام اوریدلو ته ناست دي، نو ما دغه ټول جلسګاه او ټول مجلس والاو ته مغفرت وکړو. ما دغه ټول مجلس والا څوک چې د اول نه آخر پورې، څوک چې د منځ نه، څوک چې په کم ټایم کې راغلی دي، دغه دعا چې دی غواړي ما دغه ټولو ته بخښنه وکړه او ټولو ته مې مغفرت وکړو. عزتمندو تاسو ډېر خشته مجلس کې راجمع یې، خو دغه یو درخواست درته کومه چې انشاءالله تعالی دا خو ړومبني او دویم کال او ړومبنۍ جلسه ده، خو الحمدلله بیا هم زړه مې خوشحاله دی دلته چې د دین خدمت دی. مشران ناستی، کشران ناستی، قرآن چا نه دی ویلی، اوم هغې ته یو درخواست دی چې دغه علما مولانا اکبر علي صاحب، مولانا عمر رحمان صاحب، دا نور علما دې ستاسو د دین خدمت کوي. موږ پښتنو کې یو عجیبه غونتې یو سوچ دی، او زه اکثر د پښتنو نه ګیله په دې باندې کوم، تاسو چې کله کور جوړوئ د چا سره مشوره کوئ؟ انجینیر سره کوئ که نه کوئ؟
د ګلکار سره مشوره کوي که نه کوي؟ کله چې بیا پلستر کوي نو بیا د هغې دپاره خپل استاد وي هغې دپاره هغه سره مشوره کوي. بیا چې کله رنګ کوي د هغه دپاره هغه بل استاد راولي هغه سره. کله چې د بجلو فټینګ کوي هغې دپاره خپل استاد راولي. او چې کله د دین مسله راشي نو بیا په خپله د ځان نه دې پښتنو مفتیان جوړ کړي. نه، په دین کې به د خپلې علاقې علماء سره د خپل جماعت امام سره مشوره کوي چې هغه عالم درته څه وایي هغې باندې عمل کوي. د خپل علاقې علما به نه پرېږدی. داسې زمانه داسې فتنه راوتې ده د موبایلو او ډېره عجیبه فتنه ده. الله دې ته زمونږ او ستاسو د ټولو حفاظت وکړي. زمونږ د نارینه او زمونږ د زنانه او د تمامو مسلمانانو د الله حفاظت وکړي. کله چې ته د خپل عالم سره محبت نه پرېږدې نو داسې یو فتنه در باندې راشي چې هغه د عالم په شکل کې راوباسي هغه د نور هم په فتنه کې بوځي. جبرائیل امین علیه السلام تشریف فرما شو. رسول الله مبارک ته زیری ورکوي د دې خبرې چې ستا په امت کې اخیرنی امت کې او بیا په اخیره زمانہ کې داسې خلک په راځي چې هغه به ډېر په فتنو کې وي. د هغه به خپل ځان په حفاظت کې نه وي هغه به په فتنو کې مبتلا وي. داسې فتنې وي. صحابه تپوس کوي. صحابه کرامو سره خو د دین ډېر لوی فکر و. صحابه تپوس کوي یا رسول الله په دغه امت کې اخیرنۍ زمانه کې چې د فتنو زمانه راشي لکه دا زمانه ده د موبایل فتنه ده په سیاست کې اکثر فتنه راځي داسې طریقې راځي چې تا د دین نه اړی. نو یا رسول الله دغه خلک په دغه فتنو نه په څه باندې بچ کیږي؟ رسول الله مبارک فرمایي چې دغه د فتنې زمانه کله راشي د دې د بچو دپاره یوه طریقه ده یوه ذریعه ده چې دوی د فتنې نه بچ شي او هغه د قرآن چې دوی د قرآن تلاوت کوي د قرآن سره زده کړه کوي د قرآن سره محبت کوي الله پاک په دغه هرې فتنې نه بچ کوي. نو د دغه فتنو د بچو دپاره به د قرآن محبت ساتو که نه ساتو؟ او صرف د قرآن دا محبت نه دی چې بس مونږه یو حافظ صاحب را روان دی حافظ صاحب څنګه راشه مولانا عمر رحمان صاحب سره کینه چې دا مدرسه مونږ یو کور چلو د کور څومره اخراجات وي تاسو ټولو ته پته ده. نو دا مدرسه دا د ټول علاقې والا ده. دا یوازې د دې علماو د اکبر علي نعماني صاحب نه ده دا د دې ټولو علاقې والو مدرسه ده. روزانه راځه په خپله دغه عالم سره سبق هم وایه په خپله تې زده کړه هم کوه. زمونږ علما دوی اته کاله لس کاله علم کړی وي خو دوی خپل علم نه پرېږدي خپله زده کړه نه پرېږدي. روزانه به کتاب ګوري روزانه به مسله ګوري روزانه به په دین کې چې څه فایده درته رسي هغه به کوي. نو تاسو مونږه هم داسې کمزور یو دغه علما چې بهر ځایونو کې چې دی وخت تیر که دا ډېر علما مونږ سره ولته الحمدلله دوی وختونه قربانۍ تیرې کړي سختې تیرې کړي دي دا د دین دپاره کړي دي. نو دغه دین دا به دوی اوس تاسو ته درکوي نو تاسو ته به هله درکوي چې تاسو دوی سره کینئ او زده کړه ترې کوئ. نو انشاءالله د دغه علماو مرسته به کوئ که نه به کوئ؟ لاسونه را سره اوچت کړي. دا مدرسه دا ستاسو مدرسه ده دا علماو مشري کوي. راځئ به د دې به ټول ضروریات د دې به ټول حاجات کینئ به چې دې مدرسه کې د څه ضرورت دی. او الحمدلله خوشحاله په دې شومه مولانا صاحب راته ووي مدرسه مو جوړه کړله خو اوس را باندې ځای هم تنګ شو تعداد را سره دومره سیوا شو. استازو چې په لومبي کال باندې لسو طالباتو لسو ماشومانو په ترجمه باندې قرآن وي قسم په الله چې په دې کې چا یوه روپۍ ورکړې ده محنت یې کړی دی په والله چې پر ورځ د محشر به د دغه انسان الله پاک بخښنه کوي چې دا قرآن
تا محبت کړی دی. اصل محبت دا دی. لس ماشومانو لس ماشومانو دغه قرآن دا بیا په ناظره باندې وي. بیا دغه شان 2 ماشومان دی هم په ناظره باندې قرآن وي. او ټول تعداد د مدرسې دا تقریبا 300 تعداد دی. دا په ډومبي کال باندې 300 ماشومان دلته سبق وایي. دا ذمہ داری نن زه راغلی د 400 نه ماله خبرو چل نه راځي، خو لیکن تاسو ته یو څو ذمہ داری در کومه او دا یاد ساته چې دغه ذمہ داری به د زړه نه اخلي. دا زما یو کمزوري یو څو خبرې دا به د ستاسو زمونږ د کامیابۍ دپاره ان شاء الله چې زه نن ناستیم او دا چټ مې نیولې دی 300 ماشومان سبق وایي او زه په دې مدرسه کې ناستیم. ان شاء الله چې راځم چې دا مدرسه زه هم تاسو غټ کړي وي ان شاء الله، او چې راځم چې دې چټ باندې ان شاء الله 600 تعداد ان شاء الله لیکلي وي. نو خپلې ماشومانې او دا مه کوئ، دا مشرانې زموږ میندې چې کمې دي د دوی د دین سره ډېر محبت دی الحمدلله، خو د کور د کارونو وغیره نه هغه اکثر نه وي وزګارې. نو هغې له هم داسې وخت ورکوئ او داسې ټیم د خپل کورونو کې خپلې میندې، خپلې بیبیانې، خپلې ماشومانې، خپلې لوریانې، دا د عزت. ما تاسو ته ووایي حدیث مبارک مې وي چې فتنې نه به انسان په څه باندې بچ کېږي؟ په قرآن باندې. او دا قرآن تاسو ته دا علما په دغې مدرسو او په دغې مساجدو کې او په دغې مدرسو کې ښیي. نو یو خو دا ذمه داري ده چې تاسو په خپله باندې او په بچو باندې د قرآن حفظ وکړئ. موږ اکثر بیانونو کې وایو زه ته چې وفات شو ما ته لږ توجه شه، زه بندو او زه ختموم بیان. علما راغلي دي، وخت هم کم دی. ما ته چې وفات شو د دغې مرګ نه بعد زما او ستا به هېڅ هم په کار نه راځي، زما او ستا به زوی کلم په کار را نه شي. که زوی لکونه او کروڑونه ګټلي وي هېڅ په کار را نه شي. پیر ذوالفقار نقشبندي دامت برکاتهم په خپل کتاب یو واقعه لیکلې وه. وی زما یو ملګری په پاکستان کې اوسېده، بچی یې بهر و لندن کې و. وی 2-3 بچی یې په لندن کې و او دی دلته پاکستان کې اوسېده. وی وفات شو، ما ته هم خبر راغی، بچو ته هم خبر لاړه. بچی راغلل جنازه کې ودرېدل، د جنازې ټیم و لا بچي نه دي را رسېدلی. چې کله بچي را ورسېدل اوس ودرېدل، بچی جنازې له راغلل، پلار پروت دی په کټ کې. اوس بچي تپوس کوي چې مونږ راغلو د هغې ځای نه، زمونږ څه رواج دی، د پلار سره به څه کوو؟ د پلار د جنازې پته م ورته نه لګي. هغه بچي د راواغېشتل او بهر ملک ته په ماشومتوب کې بوتل، هغه خو دین زده نه که. نو هغه بچي او مغه پلار په کټ کې پروت دی چې زما دپاره به خلک جنازه وکړي، دعا به راته وکړي په جنازه کې. د خلکو بیدانیت یو خپل بچیو ته پته نه لګي چې زه څه وکړم. ولاړ دي خلک ورته طریقه ښیي. اوس تاسو ووایئ چې مال دولت دغې سړي نه پاتې شو، کامیابي یې ونه موندله، د بچو د لاس نه هېڅ څه خواږه م ونه موندل. مال خو دې سړي سره خپله مو د بچو په مال یې څه کول، خو د بچو هېڅ خدمت ورته حاصل نه شو. اوس که یو غریب سړی دی په تاسو کې به وي ناست په والدینو کې یو غریب سړی دی او تاسو خپل رونه یا خپل بچی مو عالمان ګرځولي وي د حاضرینو کې، الله دې نه کي مرګ حق دی او تاسو وفات شئ. زمونږ د علماو زمونږ مسله م دا ده چې زوی موجود دی بس زوی به جنازه کوي، خاندان کې کس موجود دی خاندان کس په جنازه کوي، حقدار دی. او دغه غریب پلار وفات شو،
دغه بچی راغی خشته پټکی والې دی جاړي هم او ټول علما یې ناست دي استادان ولاړ دي شاګردان یې ولاړ وي په جنازه کې علما ولاړ وي او دی بچی ته وي چې ته د دغې خپل پلار یا د دغې خپلې مور بیبي یا د خپل ورور جنازې ته مخکې شه دغه قاري صاحب عالم صاحب د هغه غریب پلار جنازه وکړي دا غریب نه دی دا دوه مثاله مې درته ووی که نه د دنیا غریب هغه چې مال ورسره و خو بچو یې جنازه نه کوله د دنیا مالدار دغه دی چې مال دولت ورسره نشته خو لیکن د پلار جنازې ته په خپله باندې ولاړ دی نو اوس تاسو ووایه دوه مثاله زه ډېر ساده خبرې کوم دغه دوه مثاله مې درکړل تاسو به بچو له دغه تربیت ورکوئ چې صرف مال درته ډېره کړي او که نه تربیت به دا ورکوئ چې ستا جنازې ته هم په خپله باندې ولاړ او ستا جنازه کوي دغه دویم دغه غریب دغه عالمان دا به ستاسو په کار راځي او دی به ستا قرآن به یاد وي دی به تلاوت کوي ته به مړې ستا خو هېڅ وسیله نوره نشته خو لیکن دغه بچي دې پرېښودي دي د قرآن تلاوت کوي علم کوي یا علم هی د دې ثوابونه به الله تا ته درکوي نو اخره کې بیا وایم چې د دغې علما چې څومره علما ناست دي د دغه ټولو علماو مرسته وکړئ ښه مضبوطه مرسته وکړئ دغه قرآن کې ستاسو کامیابي ده د دغه علماو په لاسنیوه کې ستاسو کامیابي ده دغه علماو سره مرسته کې ستاسو کامیابي ده ستاسو مال چې په دغه مدرسه باندې ستاسو مال چې دغه علماو باندې ولګي په والله الله به اجر او ثواب درکوي او که د دنیا په نورو طریقو ولګي الله به در سره حساب کوي نو د خپلو علماو قدر وکړئ د خپلو مدرسو حفاظت وکړئ د خپلو علماو حفاظت وکړئ ان شاء الله تعالی چې په دغه مجلس کې څوک ناست وي او بچی یې لا حفظ نه دی کړی بچو یې لا قرآن نه دی ویلی د خپلو کورونو نه یې راولی او دې مدرسې ته او بیا د دغې قاري صاحب نه د دغې علماو نه تپوس کوئ چې ما دا بچي داخل کړي د دوی نه څه جوړ شو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین الله دې په دې یو څو کمزورو خبرو باندې ما ته هم د عمل توفیق راکړي